أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا أما بعد ذا سرور كائنات صلى الله عليه وآله وسلم جواند دريما فتاة محترم ورونو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته پتیر دوهمه پتکی موږ د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مبارک میلاد زیری او عجب حالات بیانول او وموویل چې د ده صلی الله علیه و آله وسلم د مور د حمل مده به دردو او تکالیفو و او کم وخت چې دی علیه الصلاة والسلام پیدا سو پر دواړو لاسو یې تکیه کړې وه او سر یې لوړ نیولی و لکه آسمان ته چې ګوري بل دا چې دی صلی الله علیه و آله وسلم مختون وزېږدی یعنی سنت کړه سوی و او مسرور وزېږدی یعنی نویه هم پرې سوی و زموږ د کوچنیانو نوخو د مور څخه ورپریکې او هغه پاته بیا څو ورځې وروسته لویږي خو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دې شیانو څخه فارغه پیدا سو او کم وخت چې د ده علیه الصلاة والسلام د ولادت زیری پر عبدالمطلب وسو هغه ډیر په خوشاله سو او کم وخت چې بیا دا حالات هم ورته بیان سوه چې مختون دی مسرور دی او پر خپلو لاسو یې تکیه کړې وه نور هم خوشاله سو اول والله دې زوی لره یو درجه او مقام سته څنګه په دا عجبه طریقه سره پیدا کیږي دا بې څه نه دي او د ډېرې خوشحالۍ څخه یې محمد صلی الله علیه و آله وسلم په غیږ کې واخیستی او کعبې شریفې ته یې دننه بوتی او هلته یې د ده صلی الله علیه و آله و سلم پر زیږیدو د الله جل جلاله شکر ادا کی که څه هم تر دغه وخته لا نوم نه دی پر ایښوور سوی مګر چې بیا یې د محمد نوم پر کښېښاوه په دې کې یو سر او راز و هغه دا چې یو وخت عبدالمطلب شام ته په سفر تللی و په دې سفر کې یې نور درې نفره هم ملګري وه او هلته یې د یوه حبره سره ولیدل حبر یا حبر د یهودو عالم ته ویل کیږي حبر پوښتنه ځینې وکړه چې تاسې د کم ځای یاست دوی ویل موږ د مکې یو حبر ورته ویل ستاسې په جزیرة العرب کې نبی الاخر زمان پیدا کیږي قصه ډېره اوږده ده خلاصه دا چې دوی پوښتنه ځینې وکړه چې د دې نبی نوم به څه شي حبر ویل نوم به محمد وي رونو تر دغه د مخه په عربو کې د محمد نوم هیڅ نه و ایښول سوی که تاسې د عربو په ټول تاریخ کې وګورئ تر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مخه د هیچا نوم محمد نه دی تیر سوی اوس نو دغه څلور نفره چې یو یې عبدالمطلب او درې ملګری دي کم وخت چې بیرته د شام څخه راغله هر یوه دا قصد او اراده درلوده چې زوی یې پیدا سي نوم به محمد ایږدي څرنګه چې د عبدالمطلب د عمر په حساب د اولاد امید نه و نو ده دا نیت درلودی چې د ده په زامنو کې که د هر یوه زوی پیدا سو نوم به محمد ایږدي نو ځکه یې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نوم محمد کښېښاوه او هغه درې نفره د عبدالمطلب ملګري داوه اول سلیمان ابن مجاشع چې د زوی نوم یې محمد کښېښاوه چې دغه محمد د فرزدق نیکه دی او فرزدق د عربو مشهوره شاعر دی دوهم
احیحب ابن حلاج چې هغه هم د خپل زوی نوم محمد کښېښاوه. دریم عمران ابن ربیعه چې د زوی نوم یې محمد کښېښاوه. په عربو کې د اول وار دپاره دغه څلور نفره په محمد سره مسما سوي دي چې دا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د نامه سر او سبب و چې ولې یې د ده علیه الصلاة وسلام نوم محمد کښېښاوه. او نور هغه حوادث یا علامې چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د پیدایشت په وخت کې پیښې سوي دي د هغو څخه یوه دا ده چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ولادت په وخت کې د کسرا قصر او مانی ورېږدېده او د کسرا د قصر څخه څوارلس برجه ونړېده او بل د مجوسیانو یا آتش پرستانو اور مړ سو. دا خو درته معلومه ده چې د مجوسیانو اور د همیش دپاره بلیږي ځکه دوی یې عبادت کوي او مړ کېدو ته یې نه پرېږدي. خو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ولادت په وخت کې دغه اور مړ سو او د کسرا په قصر کې یوه کوچنۍ دریاچه وه چې بحیره ساوا ورته ویل کېده. د دغه دریاچې یا بحیرې لاندې مځکه وچاوده او اوبه یې وچې سوې. د دې واقعو څخه کسرا وبېرېدی چې دا څه قصه ده. نو یې کاهنان او منجمین را وغوښتل. ورونو، ځینې کاهنان د جن او پیرانانو سره ارتباط او تعلق لري او جن هم ځینې اخبار د آسمان څخه اورېده. بیا به جن دغه خبرونه و کاهنانو ته د دې دپاره ویل چې خلق گمراه کې او په پتنو کې یې واچوي. او دغه چې جن د آسمان څخه اخبار اورېده موږ ته الله جل جلاله په قرآن کریم کې بیانوي او د سورة الجن په نهم نمبر آیات کې فرمایي وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع. دا خبره پیرانان کوي او وایي موږ پخوا و دې آسمان ته د ناستې په ځایو کې کښېنستلو د پاره د دې چې یو خبر واورو. خو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په بعثت سره پر پیرانانو دغه د اورېدلو لار بنده سوه. نو کم وخت چې کسرا د کاهنانو څخه پوښتنه وکړه چې دا څه قصه ده، ځینو کاهنانو ورته وویل چې دا واقعې د نبی د ولادت په سبب پیښې سوې. کسرا پوښتنه وکړه چې دغه څوارلس برجه ولې ونړېده. کاهنانو وویل چې د دې مقصد دا دی چې څوارلس پاچهان به نور هم د فارس تیریږي بیا نو د فارس پاچهي ختمیږي. کسرا وویل څوارلس پاچهان به نور هم راځي بیا نو د فارس پاچهي ختمیږي. دا ډیر اوږد وخت دی. خو د ده تر مرګ وروسته د فارس پر حکم مقابله شروع سوه. په څلورو کلو کې لس پاچهان رد او بدل سوه چې دا ټوله د فارس د حکم د زائلېدو علامې وې. ورونو، د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نسب یا شجره درې حصې لري چې اوله حصه یې تر عدنان پورې رسیږي او پر دغه حصه یې د سیرت او انسابو ټول علما اتفاق لري. او هغه داسې ده: محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب چې د دغه عبد المطلب اصلي نوم شیبه دی، ابن هاشم چې اصلي نوم یې عمر دی، ابن عبد مناف چې اصلي نوم یې مغیره دی، ابن قصي چې اصلي نوم یې زید دی، ابن کلاب، ابن مره، ابن کعب، ابن لؤي، ابن غالب، ابن فهر. او دغه فهر هغه څوک دی چې قریش یې لقب او د قریشو د قبیلې نسبت هم ودته کیږي. اوس نو فهر ابن مالک، ابن نظر، ابن كنانة، ابن خزيمة، ابن مدركة، ابن إلياس، ابن مزر، ابن نزار، ابن معد، ابن عدنان. او در رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ده نسب دوهم حصة كم تر عدنان الوردي او بياتر إبراهيم عليه السلام پوري رسيجي بهغكي اختلاف ستا سوكي قبلوي او تايدوية او سوك سنبك شوائي چپ پاتا دي. خو په دې کې شک نسته چې عدنان د ابراهیم علیه السلام د اولادې څخه دی او هغه نسب داسې دی: عدنان ابن عد ابن همیسع
ابن سلامان ابن عوس ابن بوز ابن قموال ابن أبي ابن عوام ابن ناشد ابن حزاء ابن بلداس ابن يدلاف ابن طابخ ابن جاحم ابن ناحش ابن ماخي ابن عيض ابن عبقر ابن عبيد ابن الدعاء ابن حمدان ابن سنبر ابن يسربي ابن يحزن ابن يلحن ابن أرعوي ابن عيض ابن ديشان ابن عيصر ابن أفناد ابن أيهام ابن مقصر ابن ناحس ابن زارح ابن سمي ابن مزي ابن عوضة ابن عرام ابن قيدار ابن إسماعيل ابن إبراهيم عليه السلام او د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام د نسب دریمه حصه چې د ابراهیم علیه السلام څخه لوړ بیا تر آدم علیه السلام پورې رسیږي او دا هغه حصه ده چې بېله شک ځینې غیر صحیح شیان پکښې داخل سوي دي او هغه داسې ده ابراهیم علیه السلام ابن تاریح چې نوم یې آزر دی ابن ناحور ابن سارو ابن راعو ابن فالخ ابن عامر ابن شالخ ابن أرفخشد ابن سام ابن نوح عليه السلام ابن لامك ابن متوشلخ ابن أخنوخ ويلكيجي ابن أخنوخ ويلكيجي تدغ أخنوخ إدريس عليه السلام دي دانو إدريس ابن يرد ابن مهلائيل ابن قينان ابن آنوشا ابن شيس ابن آدم عليه السلام داخو دا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم شجرة ياد نسب بيانسو ورون واسب دا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دا تي رودلو تربية او لويدو پباركي يوسى معلومات درت بيانسي هغه داسي کم وخت چې به د قریشو نر اولاد پیدا سو هغه به په مکه مکرمه کې نه لویاوه او د دې کار هم څو سبب وو یو سبب دا وو چې مکه مکرمه ته د هر ځای څخه خلق راتله او ځینې خلق به د ډیر مودې لپاره په مکه مکرمه کې پاتې کېده لکه دا اوس چې هم دغه سده او د قریشو سره به راکړه ورکړه او راشه درشه درلوده او هغه هلوکان چې په مکه مکرمه کې به لویېده د هغو ژبه به د دغه اختلاط په سبب په سل کې سل خالصه او فصیحه عربي نه وه د هغه بیګانه و خلقو د اخلاقو او ژبې تر تاثیر لاندې کېده نو د دې جهته قریشو دا ښه بلل چې د دوی اولادونه تر مکې مکرمې د باندې لوی سي دا د دې دپاره چې ژبه یې پر فصیحه عربي واوړي کم وخت چې به د ژبې د زده کولو عمر تیر سو بیا به بیرته مکې مکرمې ته راوسته ځکه بیا به د دغه نورو خلقو د ژبې تر تاثیر نه لاندې کېده او بل سبب دا و چې قریشو غوښته چې د دوی اولادونه سخت سری او د مشکلاتو زغم او تحمل ولري د سختیو او تکالیفو سره عادت ولري ځکه د دوی په مخ کې جنګونه او سفرونه وه دوی نه غوښته چې اولادونه یې په ښار کې نازک او پاسته لوی سي ځکه هغه کسان چې په ښارو کې لوی سي نرم پاسته او نازک طبیعته وي د تکالیفو او مشکلاتو تحمل نسي کولای نو دا سختي او تکالیف په صحراو کې وه د صحرا خلق سخت سري او متحمل وي او دریم سبب دا و چې مکه مکرمه ښار او دینی مرکز و د هر ځای څخه قسم قسم خلق ورته راتله او دې خلقو د خپلو ځانو سره قسم قسم مرضونه راوړل مګر صحرا د مرضو څخه پاک وي که اطرافي خلق د ښاري خلقو سره مقایسه سي په هغو کې مرض کم او نادر پیدا کیږي نو په دغه څو سببو د قریشو دا خوښه وه چې اولادونه یې تر مکې مکرمې د باندې لوی سي نو ځکه خپل کوچني اولادونه یې د صحرا و دایگانو تور کول چې هغه یو صحرا ته بوزي او هلته لوی کی بیا چې به لوی سوه نو به بیرته مکې مکرمې ته راوسته او د صحرا خلقو بیا دا کار د رزق د پیدا کېدو دپاره کاوه خو دایگانو پر دې کار تنخوا او معلومه مزدوري نه اخیسته دا یې عیب باله چې د شیدو قیمت واخلي د کوچنی د اخیستلو په وخت کې پر کم مبلغ تنخوا یا د شیدو پر بدل هیڅ اتفاق نه کېدی
خو بیا څه موده ترمنځ او په آخر کې د کوچني د مور او پلار د طرفه ودایې ته هدیې او سوغاتونه ورکول کېده چې په هغه هدیو به دایګانو خپله ګزاره کول او دغه د صحرا دایګانې به څه موده ترمنځ و مکې مکرمې ته راتلې او هغه نوي پیدا سوي کوچنیان به ورسره بیول. په دغه وخت کې چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و دنیا ته تشریف راوړي د بنی سعد څخه دایګانې راغله چې په مکه مکرمه کې نوي پیدا سوي کوچنیان ورسره بوزي. د دوی په جمله کې یوه ښځه یادایي وه چې نوم یې حلیمه و او د میړه نوم یې حارث و. نو دایګانې راغله چې د تی کوچنیان واخلي او بویزي. د بنی سعد قبیله ټوله غریبان وه، خاصتا په دغه کال چې بارانونه هم نه وه او وچکالي وه. په دوی کې بیا حلیمه ډېره غریبه وه. حلیمې خپل کوچنی د تی زوی هم درلودی او په قریشو کې ګرځي چې یو بل کوچنی هم پیدا کړي او د دغه خپل زوی سره تی ورکړي. خو حلیمه په خپله وایي چې د ډېرې لوږې او غریبۍ په سبب مې دونه شیدې نه درلودې چې دغه خپل زوی په مور کړم، نو څنګه به دا بل کوچنی ورسره مړوم؟ مگر احتیاج او غریبۍ و دې کار ته مجبوره کړم. نو حلیمه چې د خپلې قبیلې څخه راتله پر یوه خره باندې سپره وه چې دا خره په خپله هم ډېره ډنګره او ضعیفه وه. د ضعف په سبب به پر لارې تر ټوله قافلې وروسته رهي وه او نورو ښځو به نارې پر وهلې چې حلیمې ژرسه ودې ځنډولو، او حلیمې چې به هر څه کوشش وکړي چې خره یې چابکه سي هغه نسوای تلای. خیر، په ډېر تکلیف یې ځان و مکې مکرمې ته ورساوه. اوس نو په مکه مکرمه کې دایګانې کور په کور په کوچنیانو پسې ګرځي او هر دایی چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مور امینې ته راسي او په دې پوسی چې هلک یتیم دی په پټه خوله یې پرېږدي. دا ځکه چې دایګانو په اول کې د تنخواه یا مزدوری خبرې نه کولې او امید به ټوله و هغه هدیو او سوغاتو ته و چې په وروسته کې ورکول کېده. نو چې پو بسوې چې هلک یتیم دی پلار نه لري، نو ویل مور به موږ ته څه هدیه راکړي. نو بیا په پټه خوله هلک پرېښاوه، د کوره به ووتې. دایګانو داسې فکر کاوه چې نیکه دونه غمخور نه دی لکه پلار او مور دونه عاید نه لري، نو موږ ته څه نسي راکولی. نو ټولو دایګانو محمد صلی الله علیه و آله وسلم پرېښاوه. راسئ چې دغه قصه په خپله و حلیمې ته پرېږدو چې دا به په تفصیل سره راته بیان کړي. حلیمه السعدیه وای: زه د خپل وطن څخه د خپل میړه او کوچني د تی د زوی سره د بنی سعد د ښځو په ملګرتیا راووتم چې موږ ټولو د تی کوچنیان غوښته او دا داسې وچکال و چې موږ ته د خوړلو دپاره هیڅ شی نه و راپاته. زه پر یوې خرې سپره وم او زموږ سره یوه زړه اوښه د لوشلو دپاره راسره وه چې د دې شیدې به زموږ او زموږ د کوچني دپاره غذا وې. خو هغې هم په والله د لوږې یو څاڅکی شیدې نه کولې او موږ ټوله شپه د خپل کوچني د ژړا د لاسه خوب نه سوای کولی چې د لوږې بیا ژړل. نه زما په تکې څه وه چې دی په موړ سي او نه زموږ اوښې شیدې کولې چې وده ته یې ورکړو. او موږ ټوله د باران په امید وو چې بارانونه وسي او کال آباد سي. خیر، زه پر دغه خپله خره راووتم چې د خپلو ټولو ملګرو دپاره تکلیف او دردسر وم، ځکه زما خره ډنګره او د ضعف د لاسه پر لارې نسوای تلای. د ملګرو به مې دغه نارې وې چې حلیمې ژرسه او ژرسه. خیر، مکې مکرمې ته راورسېدو او موږ ټوله په کورو کې په کوچنیانو پسې ګرځو. په موږ ټولو کې داسې ښځه نه وه چې و هغې ته دې د محمد صلی الله علیه و آله وسلم د اخیستلو نه وي ویل سوي، خو چې دا به ورته وویل چې یتیم دی هر یوې پرېښاوه، ځکه موږ د کوچني د پلار څخه د هدیو او تحفو امید درلودی. خو کم وخت چې به دا راته وویل سوه چې هلک یتیم دی، نو موږ به ویل چې مور او نیکه به څه راکړي. نو موږ ټولو په دغه سبب نه اخیستی. په آخر کې په موږ ټولو کې یوه ښځه هم نسوه پاته چې یو کوچنی دی پیدا نه کړي بې له ما څخه.
اوس چې موږ بیرته تر مکې مکرمې د باندې خپل د اړولو ځای ته راغلو او وبني ساعت ته مو د تلو اراده سوه، نو ما و خپل خاوند ته وویل په والله زما دا نه ده خوښه چې زما ټولو ملګرو ښځو دي کوچنیان پیدا کړي وي او زه دې بیا کوچني ولاړه سم، زه و هغه یتیم کوچني ته ورځم او هغه اخلم. میړه مې ویل ښه دی ورسه وای اخله، شاید چې دغه یتیم زموږ دپاره د برکت سبب سي. نو وای ورغلم او محمد صلی الله علیه و آله و سلم می راواخستی او د ده د اخیستلو بل هیڅ سبب نو بیل له دې څخه چې ما بل کوچنی نه کوي پیدا. کم وخت چې مې دی صلی الله علیه و آله و سلم راواخستی او خپل ځای ته راغلم او تیته مې ورواچاوه، تیمې زما د خوښې سره سم شیدې پرا ایله کړې، ده تر هغو راودلې چې مړېدی، او د ده ورور چې زما زوی و هغه هم تر مړېدو ورودلې او بیا دواړه بیده سوه. حال دا چې زموږ کوچنۍ تر دغه د مخه د لوږې نه سوای بیدېدلی. او بیا مې میړه و هغه زړې اوښې ته ور ولاړ سو چې ویل وشي، د اوښې څخه یې دونه شیدې ولوشلې چې ما او ده تر مړېدو وڅښلې. دا شپه ښه په خیر راباندې تېره سوه. حلیمه وایي په سهار کې زما ملګرو ښځو راته ویل یا حلیمه په والله مبارک او د برکته ډک کوچنۍ دې اخیستی دی. ما ویل زما هم دغه امید دی. حلیمه وایي په دغه سهار زه پر هغه خپلې خرې سپره سوم، محمد مې هم راسره واخیستی او د خپل کلي پر طرف رهي سو. په والله خره مې زما تر ملګرو دونه د مخه سوه چې د هغو خره نه سوای پسې رسېدلی، تر څو چې ملګرو مې راته ویل یا حلیمه یو څه صبر وکه، آیا دا ستا هغه خره نه ده چې د هاخوا پر راغلې؟ ما ویل په والله هغه ده. دوی ویل په والله یو څه ورته پېښه ده. حلیمه وایي بیا نو موږ و بني ساعت ته و خپلو کورو ته ورسېدو او د الله تعالی په مځکو کې د باران د نه کېدو په سبب زموږ تر ځای وچ ځای نه و، خو بیا هم زما پسونه چې به راغله ماړه او غلانځې به د شیدو ډکې وې. موږ به خپلې میږې لوشلې او شیدې به مو څښلې، خو بل چا د خپلو پسو څخه یو څاڅکی شیدې نه سوای لوشلی او نه د میږو په غلانځو کې څه وه، تر داسې اندازې چې زموږ د کلي خلقو به و خپلو شپنیانو ته په قهر او غضب سره ویل تاسې پسونه و وښو ته نه بیایاست، پسونه هلته بیایاست چیرې چې د حلیمې پسونه پیول کیږي. چوپانانو به ورته ویل په والله زموږ او د حلیمې پسونه یو ځای ګرځي، خو بیا به هم د دوی پسونه وږي راغله او یو څاڅکی شیدې به نه کولې، خو زموږ پسونه به ماړه او د میږو غلانځې به د شیدو ډکې وې. زموږ دغه حال و، د الله جل جلاله د طرفه خیر او برکتونه راباندې اورېدل. څو دوه کاله تېر سوه. حلیمه وایي د محمد صلی الله علیه و آله و سلم جسم او بدن نسبت و نورو کوچنیانو ته مخالفه وده او پرورشت کاوه. د عمر یې دوه کاله لا نه و پرسوي، داسې معلومېدی لکه د پنځو شپږو کالو هلک. صحت او عافیت یې کامل او سالم و، په خبرو کې یې فصاحت و، خبرې یې سمې او پوره کولې. کم وخت چې د ده علیه الصلاة وسلام دوه کاله پوره سوه، مور ته مو وروستی او عادت هم داوو چې دایګانو به هلکان پس له دوو کلو خپل مور او پلار ته وروستل، خو ځینو پلرو به د دوهم وار دپاره بیا دغه کوچنی ودایي ته ورکوي چې څه موده دي نوره هم په صحرا کې تېره کړي، او ځینو خلقو به پر دغه دوو کلو بس کړه. نو اوس حلیمې هم محمد صلی الله علیه و آله وسلم و مکې مکرمې او خپل مور ته راوستي، مگر کوشش کوي چې بیرته یې د ځانه سره بوزي. خو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مور امینه ورته وایي بس ته دلی دی وي، او حلیمه ورته وایي دلته ګرمي ده مرضونه دي، دی تر اوسه ښه نه دی لوی سوی، څه موده بیا نور هم را سره بوزم. حلیمه وایي موږ دا کوشش کاوه چې بیرته یې را سره بوزو، ځکه موږ په ده کې هغه برکتونه لیدلي وه. څو په آخر کې مو د محمد صلی الله علیه و آله وسلم مور را ذکره چې بیا یې را سره بوزو، او دوهم وار مو بیا بني ساعت راوستی. رون دلته به ستاسو د معلوماتو د زیاتوالي دپاره د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم رضاعت او رضعی ورونه او خوندې در وښول سي. اول
هغه څوک چې و رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم ته یې پس له د مور څخه تی ورکړی دی، هغه سویبه ده چې د ابو لهب ازاده سوې مینځه وه چې هغې د خپل زوی سره چې مسروح نومېدی تی ورکی، او دغه سویبې تر رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم د مخه و حمزه رضی الله تعالی عنه ته هم تی ورکړی و، چې په دې حساب سره حمزه رضی الله تعالی عنه چې د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم اکاو او رزعی ورور یې همسو، او دغه سویبې په وروسته کې و ابو سلمه رضی الله تعالی عنه ته هم تی ورکړی دی، نو ابو سلمه رضی الله تعالی عنه هم د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم رضعی ورور سو، او د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم هغه رضعی ورونه یا خوندی چې د حلیمه او حارث اولادونه و داسې دي: عبد الله ابن حارث، انیسه بنت حارث یا انیسه بنت حارث، حذافه بنت حارث چې په شیما سره مشهوره ده، او دغه حلیمه د ابو سفیان ابن حارث ابن عبد المطلب دایی هم وه، چې ابو سفیان ابن حارث د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د اکا زوی و او رضعی ورور یې هم سو. همدارنګه حلیمه السعدیه و حمزه رضی الله تعالی عنه ته هم تی ورکړی دی، چې حمزه رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د دوو طرفو رضعی ورور سو، یو د سویبه د طرفه او بل د حلیمه السعدیه د طرفه. اوس به بیرته خپلې قصې ته راسو. حلیمه وایي د محمد صلی الله علیه و آله و سلم تر دوهم وار راوستلو سمو د ورسته د محمد صلی الله علیه و آله و سلم د تی یا رضعی ورور وارخطا او پزغستا خپل مور او پلار ته راغلی او ویل یې: هغه زما قریشی ورور بیریج. دوی ورته ویل: څه ورته پیښه ده؟ هلک ویل: دوه نفره چې سپین کالی اغوستي وه راغله، او محمد صلی الله علیه و آله و سلم یې بې صدقی. حلیمه او حارث د دې خبر په اوریدلو ډیر وبیریدل، او د محمد صلی الله علیه و آله و سلم و تربته په تلوار ورغله. کګوري د محمد صلی الله علیه و آله و سلم د مخ رنگ بل قسم اوشتی دی. دوی ورته ویل: څه درته پیښه ده؟ محمد صلی الله علیه و آله و سلم ویل: دوه نفره چې سپین کالی یې اغوستي وه راغله، زه ووهلم او پر مځکه ولوېدم، بیا یې زما ځیګر راڅیرې کړی او زما زړه یې راویستی. وروڼو، د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه په صحیح حدیث کې، هغه چې امام مسلم یې روایتوي، د انس رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی، وای چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د کوچنیانو سره لوبې کولې چې جبریل علیه السلام ورته راغلی، دی علیه الصلاه وسلام یې واخیستی او بې صده یې کړی، او د ده علیه الصلاة وسلام سینه یې ورسیرې کړه او زړه یې راویستی، او د هغه څخه یې یوه ټوټه ایسته کړه، ویل: دا ستا څخه د شیطان برخه ده. بیا یې دغه زما زړه د سرو زرو په تشت کې د زمزم په اوبو پرېولی، او بیا یې بیرته د ده علیه الصلاة وسلام زړه په هغه خپل ځای کې کښېښاوه او سینه یې ور وګنډل. او کوچنیان د ده علیه الصلاة وسلام و مور یعنی دایته پزغستا ورغله چې محمد صلی الله علیه و آله وسلم ووجلسو. دوی جر هلته ورغله، ویلیده چې د ده علیه الصلاة وسلام د رنگ بڼه اوښتی ده، چې د حدیث شریف لفظ داسې دی: عن انس ان رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اتاه جبریل وهو يلعب مع الغلمان فأخذه وصرعه فشق عن قلبه فاستخرج القلب فاستخرج منه علقة فقال: هذا حظ الشيطان منك. ثم غسله في طست من ذهب بماء زمزم ثم لامه ثم أعاده إلى مكانه. وجاء الغلمان يسعون إلى أمه يعني ظئره فقالوا: إن محمدا قد قتل. فاستقبلوه وهو منتقع اللون. رواه مسلم. دلته د دې واقعې په لیدلو حلیمه ډېره وبیرېده، او خپل میړه حارث ته وویل: شاید دغه نفر د پیرانانو څخه وي.
موږ باید دغه هلک د مخه تر دې چې څه ورته پېښه سي و خپلې مور ته ورولو. نو یې محمد صلی الله علیه و آله وسلم مکې مکرمې او خپلې مور ته وروستی، ویل دا دی ستا زوی مو جوړ روغ صحیح او سالم درته راوستی. د ده علیه الصلاه وسلام مور په تعجب کې سوه، ویل سبب څه دی چې راموستی؟ تاسې خو په هغه بل وار ډېر کوشش کاوه چې درسره بویزی او اوس مو په خپله راوستی. حلیمه ویل نه ویل کیږي، د دنیا شی او بدې دي، سبا به یو تکلیف ورته پیښ سي او ته به موږ ملامتوې، خو اوس مو صحیح سالم راوستی. امینه ویل یا یو سبب سته او حال به راته وایاست. خو حلیمه آخر مجبور سوه او د هغه نفرو قصه یې ورته وکړه. امینه ویل تاسې پر ده د جن څخه وبیرېدلاست؟ دوی ویل هو. امینه ویل یا هیڅکله و ده ته جن نسی ورسېدلی، ځکه ما د ده د ولادت په وخت کې خوب ولیدی چې یو څوک راته وایي ووایه اعیذک بالله الواحد من شر کل حاسد، قسم دی چې و ده ته جن او شیطان نسی ورسېدلی. خیر، حلیمه بیرته و بنی سعد ته ولاړه او محمد صلی الله علیه و آله وسلم د خپلې مور سره پاتې سو. کم وخت چې د محمد صلی الله علیه و آله وسلم عمر و شپږو کلو ته ورسېدی، د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مور د خپل وفات سوي میړه سره د وفا په سبب دا خوښه وبلل چې د هغه د قبر زیارت چې په یثرب کې و وکړي. نو د مکې مکرمې څخه رهي سوه او 1500 کیلومتره لارې مزل وکړي څو و یثرب ته ورسېده، او د دې سره په دې سفر کې د دې کوچنی زوی محمد صلی الله علیه و آله وسلم او د دې خادمه ام ایمن او د دې خسر عبد المطلب ملګری و. یوه میاشت یې په مدینه منوره کې تیره کړه. د ها خوا چې بیرته مکې مکرمې ته راتله، د لارې په شروع کې مریضه سوه او په ابوا کې وفات سوه. ابوا د مکې مکرمې او مدینه منورې په مابین کې د یو ځای نوم دی، او په دغه وخت کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم عمر شپږ کاله و، او د عبد المطلب سره بېله موره مکې مکرمې ته راغلی. اوس نو محمد صلی الله علیه و آله وسلم د مور او پلار د دواړو د طرفه څخه یتیم سو. تربیه او روزنه یې د ده نیکه عبد المطلب پر غاړه واخیسته. دلته نو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ژوند کې نوې مرحله شروع شوه. سبحان الله، تاسو یو څه فکر وکړئ، د دغه کارو څخه الهي مقصدونه و، الهي حکمتونه پکښې کې و. تر ولادت د مخه یې پلار وپات سو، عمر یې شپږ کاله دی، مور یې وپات سوه، او اوس د نیکه په کور کې تربیه کیږي. محترم ورونو، په دغه بحثو کې مو دا وویل چې عربو د مخه تر اسلام د جاهلیت په وختو کې څونه ناوړه کارونه کول، حتی ژوندي انسانان یې شخول. او بیا مو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم معزز او مشرفه نسب درته بیان کی چې د شریف او محترم نسب خاوند و، ځکه چې د الله جل جلاله اراده هم داسې و چې د ده علیه الصلاة والسلام نسب باید شریف او لوړ وي. دا د پاره د دې چې څوک د نسب پیغور ورنکي او خلق په ده علیه الصلاة والسلام باور او اعتماد ولري. او بل دی علیه الصلاة والسلام باید قوي قوم ولري چې دغه قوم یې د دشمنانو او تجاوزګرانو د تجاوز او تیری څخه وساتي. او همیشه پیغمبران هم داسې وي چې په قوي او معززه قوم کې پیدا کیږي او په هغه خپل قوم کې مبعوث کیږي، چې د دې څخه مقصد هم دا دی چې په خپل قوم وساتل سي. لکه څرنګه چې الله عز وجل د سورة هود په یو نوي نمبر آیات کې فرمایي ولولا رهتک لرجمناک، چې دا د شعیب علیه السلام قوم و، او شعیب علیه السلام ته وایي که چیرې ستا قوم نه وای موږ به ته رجم کړی وای، یعنی د ډبرو په ویشتلو به مو وژلی وای. نو که یو پیغمبر د یو عادي نسب څخه وي یا قوم و نه لري، د هغه نبی آزارول د خلقو دپاره ډیر آسانه وي،
او تاسی به پراتلون کی بحث او بیان کی وویني چې دغه د نسب شرافت د دې سبب وګرځیدي چې د یو طرفه خلقو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم احترام کاوه او اعتماد یې پر درلودی او د بل طرفه خلق د ده د آزار څخه منع کول. او بیا مو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ولادت بیان درته وکړي چې کوم معجزې او کرامتونه د ده علیه الصلاة والسلام د ولادت سره یو ځای وه. دا هم د دې دپاره چې و خلقو ته د ده علیه الصلاة والسلام د راتګ زیری ور معلوم سي. که څه هم د ده علیه الصلاة والسلام د راتګ علامې په پخوانی آسماني کتابو کې ډېرې وې، خو سربیره پر هغه حوادث چې د ده علیه الصلاة والسلام د ولادت سره یو ځای پیښ شوه، په دې ټولو کې د خاتم النبیین صلی الله علیه و آله وسلم د راتګ اشارې وې. او بیا مو د ده صلی الله علیه و آله وسلم د یتیم کېدو حال بیان کړي. د مخه تر دې چې و دنیا ته تشریف راوړي، د پلار د طرفه یتیم سو، او کم وخت چې عمر شپږو کلو ته ورسېدی، د مور د طرفه هم یتیم سو. دا ټوله د الله جل جلاله اراده وه. علمای کرام د ده علیه الصلاة والسلام د یتیم کېدو دپاره ډېر سببونه بیانوي، چې یو د هغو څخه دا دی چې په ده صلی الله علیه و آله وسلم کې رحمت، شفقت او مهرباني پیدا سي. ولې؟ که څوک د یتیم والي په حالت کې په خپله ژوند وکړي، هغه داسې نه وي لکه اورېدلي چې وي. په عربي کې مثال دی، وایي لیس الخبر کالمعاینه، اورېدل داسې نه دي لکه لیدل. شنیده کیب وادمانین دیده، دا چې یو سړی د یتیم پر سر لاس تیر کړي، دا چې یو سړی د یتیم پر سر لاس تیر کړي یا د یتیم سره کومک وکړي، هغه داسې نه دی لکه خپل ژوند چې په یتیم واله پر تیر سوی وي. د دې دوو په مابین کې ډېر زیات فرق دی. نو الله جل جلاله په دغه یتیم واله سره دی علیه الصلاة والسلام رحیم او مهربانه تربیه کوي، لکه څرنګه چې په حدیث شریف کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي، ادبني ربي فاحسن تعذيبي، یعنی زما رب ادب او تربیه راکړه او په ښه ادب سره مؤدب کړم. نو تربیه یې الهي وه، او الله جل جلاله ښه ادب او ښه اخلاق ورکړه. او د ده علیه الصلاة والسلام د ژوند دغه حالات تصادفي او د ژوند پیش نه دي، بلکې د دې شیانو د پیښېدو تر شا لوی مقصدونه وه. علمای کرام د ده علیه الصلاة والسلام د یتیموالي نور سببونه هم وایي، خو زه د بحث د اوږدوالي د بیرې د هغو تر بیانولو تیریږم. او دا بیان مهم درته وکړي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په صحرا کې تربیه سو، او د صحرا د تربیه فائدې مهم بیان کړي، چې اول صحت او عافیت دی، او بل د مشکلاتو تحمل دی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ناز او نعمتو کې نه دی لوی سوی، دا د دې دپاره چې د سختیو او مشکلاتو د زغملو قدرت ولري. که تاسې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و راتلونکي ژوند او حالاتو ته وګورئ، وبه وینئ چې د ده صلی الله علیه و آله وسلم ټول عمر په جهاد، عبادت، تکالیفو او آزارو تیر سوی دی. او بل د صحرا د ژوند څخه د ژبې پساحت او بلاغت حاصلیږي، د ښاري خلقو ژبه ګډوډه وي. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فسحترین د خلقو، چې دا هم د بنی سعد د ژوند په سبب وه. ذکر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په خپل فرمایي، کم وخت چې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تویل، یا رسول الله ما تر تا فسح ندی لدلی، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و فرمایل، څنګه بداس نوی یا ابا بکر، زد قریش څخه یم او په بنی سعد کې تربیه سوی یم. رونو اول قریش په خپل فسح و، او بل بنی سعد هم په فساحت کې شهرت درلودي. ورونو درس رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم غریب او مسکین لویسو، مال یې نه درلودي. هو محمد صلی الله علیه و آله وسلم په نسب مشرفه او معزز دی، خو د مال خاوند نو. او د دې سبب چې د ده کورنۍ مال نه درلودی دا و چې د عبدالمطلب کورنۍ د حاجانو د خوړو او چښلو مسؤوله وه.
یعنی د حاجانو دغه مصارف چې رفاده او سقایه ورته ویل کېده د دوی پر غاړه و. نو ځکه زیات مال نور سره پاته کېدی. د سخا او ډوډۍ ورکولو په سبب د دوی سره هیڅ مال نه و، او سخیان همیشه غریبان وي. یو مثال حاتم الطائدی چې په عربو کې ډېر مشهور سخی و، خو دی د سخا په واسطه ډېر غریب و، ځکه په لاس کې شی نه پاته کېدی. د عبدالمطلب هم دغه حال و، د سخا او ورکړې په سبب یې څه نه درلود. نو محمد صلی الله علیه و آله وسلم ولی غریب او مسکین لوی سو؟ په دې کې هم الهی مقصدونه و، چې یو د هغو مقصدو څخه دا و چې د مسکین او محتاج په حال خبر وي. ژوند یې د غنیانو او مالدارانو نه و چې د فقراو د حال څخه بې خبره وي. هو، غنی به د خپل مال څخه یو غریب ته یو څه ورکړي، خو بیا هم د ده ژوند هوسا او اسوده وي. نو د غریبانو هغه حقیقي درد او احتیاج نه ور معلومیږي. نو ځکه الله جل جلاله دی صلی الله علیه و آله وسلم د کوشنیوالي څخه په یتیموالي او غریبۍ اخته کړي. الهی حکمتونه دي الله جل جلاله خپل رسول د رسالت د لوی بار و اخیستلو ته آماده کوي. سراسی چې دلته یوه قصه هم درته وایي. یو وخت یو سړی چې فقیر سړی و، د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و مجلس ته ورغلی. په دغه وخت کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و بغلته یا و څنګته یو بل غنی سړی ناست و. دغه فقیر راغلی د دغه غنی و بغلته کښېنستی. په دغه وخت کې چې دا فقیر کښېنستی، دا غنی خپل کالی یو نوکی سره ورټول کړه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پوښتنه ځینې وکړه، د غنی څخه یې پوښتنه وکړه، ویل آیا دا کالی دی په دې سبب راټول کړه چې د ده فقر و تا ته درد نسی، او که دی په دې سبب راټول کړه چې ستا غنا و ده ته ور نسی؟ د سړي څخه غلط کار پیش شوی و. دغه خط د کارې د پاره و. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ویل، یا رسول الله، زما نیم مال یې د ده، هر څه چې لرم د هغه ټولو نیمه یې د ده. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د هغه غریب څخه، د هغه فقیر څخه پوښتنه وکړه، ول آیا قبول دی؟ هغه ول یا. ول بیریږم چې د دغه مال سره دغه غرور هم راته رانسي. ورونو، ښه متوجه سي د دغه قصې په ماهیت کې فکر وکړي. نن ورځ اغنیا په غرور کې ډوب دي، د غریبانو څخه ځانونه ګوښه کوي. حال دا چې غرور د انسان سره نه شایي. غرور و چې شیطان یې د همیش د پاره د الله جل جلاله د درباره څخه وشړي. غرور د ځانه څخه ایسته کوي. یو څوک به وایي چې ما غرور نه دی کړی، خو بدبختانه چې زه په خپلو اشنایانو، په خپلو رفیقانو، په خپلو دوستانو کې غرور وینم. صرف دا غرور یې په دغه دی چې یو څه پیسې لري. که دغه مال او پیسې ځینې ایسته کړې، بیا خوار او ذلیله انسان دی. دغه پیسو غرور ورته راوستلی دی. ورونو، غرور ایسته کړئ. غرور ډېر بد شی دی. د غرور په وخت کې توبه نه قبلیږي. بد دا ده چې دغه سړي په مقابل کې غرور کړی وي، د هغه څخه به بخښنه غواړي چې هغه دې ونه بخښي، ستا توبه نه قبلیږي. خیر، کم وخت چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مور وفات سوه، د ده علیه الصلاة وسلام تربیه د ده نیکه عبدالمطلب پر غاړه واخیسته. او دا چې د ده صلی الله علیه و آله وسلم تربیه د عبدالمطلب پر لاس وه، په دې کې هم لوی حکمت و. هغه دا چې عبدالمطلب د قریش سردار او د مکې مکرمې رئیس دی، نو همیشه به د قریشو رقبا مشران او د په مجلس کې نه او حاضر وه. او په دې مجلس کې به د لویو لویو کارو د پاره تصمیمونه نیول کېده او فیصلې به کېدلې. او د محمد صلی الله علیه و آله وسلم عمر 16 کاله دی. نو د ده صلی الله علیه و آله وسلم د تعلیمي ژوند شروع په دې سره وسوه چې وویني د خلقو سره څه قسم گزاره او معامله راشه درشه کېږي.
طبیعتا د دغه عمر حلوکان په دغسې مجلسو کې نه کښېني او د لوبو دپاره ولاړېږي، خو رسول صلی الله علیه وسلم به همیشه په دغه مجلس دی. دا د الله جل جلاله اراده وه چې محمد صلی الله علیه و آله وسلم پوسی چې د خلقو سره باید څنګه ژوند وسی، نه یوازې د غریبانو او صحرایي عربو سره، بلکې د سردارانو او د قومو د مشرانو سره. نو دی صلی الله علیه و آله وسلم به همیشه د عبد المطلب په مجلس کې حاضر وو. د تاریخ په کتابو کې ذکر سوی دی چې د عبد المطلب د ناستې د پاره به و کعبې شریفې ته نږدې ځای سمېدی، چې هلته به یې د عبدالمطلب د پاره فرش اوار کوي او د عبدالمطامن به دالته په انتظار وه. هیڅوک به نه کښېنست تر څو چې عبدالمطلب به راغلی، هغه به کښېنستی، بیا به دا نور کښېنستل. تر هغو به ټول په انتظار ولاړ وه، که د عبدالمطلب زامن وه یا نور قریش، ځکه عبدالمطلب د مکې مکرمې عمومي مشر او رئیس وه. مگر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام چې په عمر هم کم او کوچنی وو، تر عبدالمطلب د مخه به راغلی او هلته به پر هغه فرش کښېنستی. اکاګانو بیا کوشش کاوه چې دی علیه الصلات وسلام د دغه کار څخه منع کړي او د دغه فرش څخه یې ولاړ کړي، مګر عبدالمطلب چې به راغلی ویل به یې پرېږدی، په ده کار مه لرئ، په والله دغه زوی لرم یوه درجه او مقام سته. نو به رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام همیشه د عبدالمطلب په مجلس کې ناست او حاضر وو. تاسو پوهیږئ چې دې مجلس ته به همیشه مشران، مخور او د نورو ځایو څخه ډلې راتلې، او رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام دوه کاله په دې مجلس کې کښېنستی. او دا یې هم زده کړه چې د قومو د مشرانو سره څه قسم معامله او خبرې کیږي. کم وخت چې د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام عمر اته کاله سو، عبدالمطلب هم وفات سو، چې دا د محمد صلی الله علیه و آله و سلام د پاره بل وارې تیموالی و. د مخه خود لطفا فتا واړوه. کم وخت چې د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم عمر اته کاله سو، عبدالمطلب هم وفات سو، چې دا د محمد صلی الله علیه و آله و سلم د پاره بل وارې تیموالی خود الله علیه و آله د طرفه، مگر هغه تیموالی شعوري او فکری و، ځکه ده علیه الصلاة والسلام خپل پلار نه و لیدلی، مگر د عبدالمطلب په وفات سره د ده علیه الصلاة والسلام یتیموالی حقیقي ډیر سخت او مشکل و، ځکه دا د خپل مهربانه نیکه نیستوالی و. هغه نیکه چې د کعبې شریفې د دیواله سره به ناست و او د ده علیه الصلاة والسلام سره به شفقت او مهرباني کول، ناز به ورکاوه، او ده علیه الصلاة والسلام د نیکه په وجود کې د پلار نه درلودل نه حسول. هغه نیکه یې وفات و چې د ده علام او دا یالی دا علیه الصلاة والسلام په سترګو ولیدی. نو دا یتیم کېده تر هغه اول یتیم والی ډیر سخت و. عبدالمطلب د مرګ په وخت کې وصیت وکړ چې د محمد صلی الله علیه و آله وسلم روزنه دی ابو طالب کوي، او دا یې هم ورته وویل چې د ده د روزنې دپاره به ډیره توجه کوي. د عبدالمطلب تر وفات وروسته د محمد صلی الله علیه و آله و سلم تربیه د ده اکا ابو طالب پر غاړه واخیسته، ځکه ابو طالب د محمد صلی الله علیه و آله و سلم د پلار عبدالله سکورور و. د ابو طالب او عبدالله پلار خو یو او عبدالمطلب و، مگر مور یې هم یوه وه، چې اوس نو ابو طالب د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم دریم تربیه کوونکی سو. اول مور، دوهم نیکه، دریم اکا. او د عبدالمطلب تر وفات وروسته د مکې مکرمې مشرتوب هم د ابو طالب پر غاړه سو، مگر ابو طالب تر عبدالمطلب ډیر غریب و. نو به د ابو طالب
اولادو د خپل پلار سره د خرص او مصرف په پیدا کولو کې کومک کاوه. کم وخت محمد صلی الله علیه و آله وسلم ولید چې ابو طالب غریب دی، حتی د خپل اولادو نفقه نس پیدا کولای، نو ده علیه الصلاه والسلام هم په کار شروع وکړه چې هغه د پسو چوپانیو. او دا معلومه خبره ده چې چوپانی تر شهر د باندې وي، نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به د شپې او ورځې تر مکه مکرمه د باندې پاته کېدی، چې په دغه چوپانی کې د یوه طرفه هغه د صحرا ژوند شروع سو، چې د هغه فایدې مو د مخه درته بیان کړي دي. او د بله طرفه په خپله چوپانی هم ډېرې فایدې لري چې علمای کرام یې داسې بیانوي. اول، پر حیواناتو مهربانی، چې دا خوی په رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم کې موجود و. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یوازې دا نه چې پر انسانانو مهربانه و، بلکې حیواناتو هم د ده علیه الصلاه وسلام د رحمت او مهربانۍ څخه حصه حاصله کړې ده، چې دغه رحم په شرعي احکامو کې ډېر واضح او ښکاره دی. مثلا د حیوان د حلالولو د پاره به چاړه تېروي، یو حیوان به د بل حیوان و مخته نه حلالیږي، او داسې نور. په چوپانی کې حلم او صبر حاصلیږي، پسونه شاوخوا پاشل کیږي، د هغو د راټولولو او یو ځای کولو طریقه زده کیږي. پسونه باید د دشمن څخه وساتل سي، چې دا ټوله د امت د یو ځای کولو او ساتلو د پاره تجربې وي. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دا هم زده کړه چې خپل مصرف په خپل لاس پیدا کړي. تر اوسه خو یې اعتماد د مور یعنی کپر نفقه و، خو اوس یې د خپل لاس په کار کولو او مصرف پیدا کولو شروع وکړه. نو ده علیه الصلاة والسلام د اتکل په شروع وکړه، او تر دا کار کا چې عمر یې تقریبا 21 کلو ته ورسېدی، البته په مابین کې د یو څه مودې دپاره به پاته سوی وي. او دغه فانی د ده علیه الصلاة والسلام د عمر موده په کې ونیول. رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فرماي ما من نبي إلا ورع الغنم، يعني داس نبي نسته چه ده پسو چوپانيه نوی کرده. نو دا وظيفه طول انبیاءو عليهم السلام پرزای کرده. علماء کرام ده چوپانی پا پایدو کی یوهم دا بیانوی او وای کم نفر چه پا دشت کی ده پسو پا پیولو مشغول وی، نو دای تنهاوی او تنهایی سړی و چرت او فکر ته پریږدي، نو په آسمانو ستورو لمر او سپوږمۍ کې فکر وهي، دې برابر نظام او الهي قدرتو ته ګوري، چې دغه افکار د انسان د روح د صفایي او پاکوالي سبب ګرځي. مگر کم کسان چې په ښارو کې ویږي هغه راتګ مغولوي، دا هغه راغلی نوي نوي خبرې او حوادث اوري، فکر یې ګډ وډ وي. انسان د الله عز وجل په قدرتو کې و فکر وهلو ته نه فارغه کیږي. نو دا هم د دشت او صحرا فایده وه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یې و فکر کولو ته فارغه کی. په دغه وخت کې چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په چوپانی مشغول و، ابو طالب د تجارت په کار اخته و. کم وخت چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم عمر دول سي دغه وخت کې لب لودي تام ته په تجارت لاړ سي، قافله تیار سوه. خو کم وخت چې ابو طالب د تلو اراده وکړه، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته ټینګ سو چې ما هم در سره بوز. ابو طالب نه غوښته چې محمد علیه السلام کې کر الله صلی الله علیه و آله وسلم تر کالو ټینګ کی، اول خامخا به مې در سره بیایه. څرنګه چې محمد صلی الله علیه و آله وسلم پر ابو طالب ډیر ګران و، نو آخر راضی سو او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یې د ځان ملګری کی. دا نو تر مکه مکرمه د باندې او شام ته د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اول سفر و. او په دغه وخت کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دولس کا خیر قافله حرکت وکي. کم وخت چې د شام و حدود ته ورسېده، نو قافله نږدې و یوه دیر یا سو ته واړول. دیر یا د نصاراو د عبادت ویل کیږي، او د دوی راهب هلته په کلو کلو ناست وي نه راوځي، خواړه او اوبه یې هلته ورته پراته وي، او راهب په عبادت مشغوله وي. د قریشو تجارتي قافلې به همیشه پر دغه لار د دغه سومعې سره تیرېدې، خو نه به قریش
دغه سومعی ته ورتله او نه به هغه راهبان ورته راوتل. خو نن چې قافلې نږدې و دغه سومعی ته واړول، د دغه سومعی د راهبانو مشر چې بحیرا ورته ویل کېده د مخه لا تر سومعی د باندې ولاړ و او د لرې څخه یې و قافلې ته کتل. خو ډېر عجب او نادره کارونه یې په لکې ولید. ویل د قافلې سر اوریز ورسره رهیده. نو بحیرا په تعجب کې سو او پوه سو چې په دې قافله کې یو سر او راز سته. خو کم وخت چې قافله نږدې و سومعی ته واړول، بحیرا و خپلو ملګرو ته وویل چې نن خواړه ډېر پاخه کړئ او یو نفر یې قافلې ته هم ورولیږئ چې ورسه او ورته ووایه تاسې نن زموږ مېلمانه یاست او په قافله کې به څوک نه پرېږدئ، ټوله راسئ. د قافلې خلقو هم دا دعوت قبول کړي او ټول ورغله. یوازې محمد صلی الله علیه و آله وسلم یې د قافلې سره پرېښاوه چې د قافلې د سامانو ساتنه وکړي. اوس نو د قافلې ټول نفر ناست دي، خواړه راغله او په خوراک یې شروع وکړه. بحیرا ورته ګوري او د قافلې یو یو نفر تر نظر باسي. خو په دې خلقو کې یې کم داسې شی نه ولیدی چې هغه دې عجب او د دې وړ وي چې اوریز دې پر سر ورسره ولاړه سي. د نصاراو علماو ته دا ور معلومه وه چې د نبی الاخر زمان د راتګ وخت او زمانه رانږدې دي، نو ځکه دوی په علامو او اشارو پسې ګرځېده. خو بحیرا په دې خلقو کې د توجه وړ هیڅ شی ونه لیدی. نو یې پوښتنه ځینې وکړه چې تاسې ټوله راغلاست؟ څوک مو نه دي پرېښې؟ دوی ویل هو ټوله راغلو، خو فقط یو کوچنی مو د قافلې سره پرې ایښی دی چې زموږ د سامانو ساتنه کوي. د قافلې د خلقو څخه یل خلک یو، موږ راغلو خواړه خورو او یتیم مو پرېښاوه؟ نو یو نفر یې ولېږئ چې ورسه محمد صلی الله علیه و آله وسلم هم راوله. نفر ولاړی او محمد علیه الصلاة والسلام یې د ځانه سره راوستی. خو بحیرا چې په اول وار ولیدی چې په دې هلک کې غیر شی سته، نوری او فکر پکښې وهي. محمد صلی الله علیه و آله وسلم کښېنستی او خواړه خوري. بحیرا یې مخته او ورته ګوري. بحیرا د محمد صلی الله علیه و سلم څخه په پوښتنو شروع وکړه او ویل ستا د پلات او عزا سره قسم وي. ورونو، لات او عزا د مشرکانو دوه بوتان وه او دا قسم هم د مشرکانو وه. که څه هم بحیرا ولات او عزا ته عقیده نه درلوده، خو ده لیدل چې دغه قوم یو د بل سره پلات او عزا قسم ورکوي، نو بحیرا هم د دوی پر قسم پلات او عزا سره محمد صلی الله علیه و آله وسلم ته قسم ورکوي او ورته وایي ستا د پلات او عزا سره قسم وي. رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ورتوويل پلات او عزا سره قسم مراکوه، قسم په الله چې ما هیڅ کله د هغو عبادت نه دی کړی او د هیڅ شي څخه مې دونه بد نه راځي لکه د لات او عزا څخه. ورونو، دا دې تاسې ته معلومه وي چې صلی الله عليه وسلم د ژوند شروع څخه هیڅ کله د عبادت نه دی کړی، که څه هم د ده عليه الصلاة والسلام قوم او کورنۍ ټول بت پرستان وه، خو ده صلی الله علیه و آله و سلم هیڅ کله نه و بت سجده کړې ده او نه بت مشرف بللی دی چې دا د الله جل جلاله د طرفه څخه ساتنه وه. هو، یو نفر ممکن د خپلې کورنۍ په لارښوونه یا د سالمې تربیې په سبب د ځینو بدو کارو څخه بیزاره وي، مګر د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د بتانو څخه نفرت او لریوالی د خپلې کورنۍ د تربیې په سبب نه و، بلکه دا د الله جل جلاله د طرفه څخه ساتنه وه. نو راهب ورته ویل ښه، ستا دې په الله سره قسم وي چې حق او حقیقت به راته وایه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ویل هو، په الله سره قسم راک. نو بحیرا راهب په پوښتنو شروع وکړه، څه فکر وهې؟ په خوب کې څه شی وینې؟ څنګه حالات درته پیښیږي؟ داسې ډېرې پوښتنې ځینې وکړې او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم جوابونه ورته وایي. بحیرا خو عالم و او په آسماني کتابو کې د آخري نبي علامې موجودې وې، او بحیرا هغه ټوله علامې په محمد صلی الله علیه و آله وسلم کې ولیدې. نو یې ورته وویل ته دې شا یا ملا راته لسکه، پرېږده چې ملا دې ووینم. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم
هم خپل ملا لسکړه او بحیرا ولیده چې پر ملای د نبوت مهر همسته، هغه مهر چې په ډیرو صحیح احادیثو سره یې موجودیت ثابت دی. ما نبوت داسې ته او بیان دی چې خاتم النبوه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دوو مبارکو اوژو په مابین کې یو تور داغ دی، او په هغه داغ کې وریشتان دی لکه د چرګ د سر چارخل، او د دغه تور داغ پر شاوخوا نور ډیر تور خالونه هم سته چې دغه علامه د نبوت مهر دی. هغه علامه نو یو طالب ته مخ واړاوه، ویل دا هلک دې څه دی؟ ابو طالب ویل دا مې زوی دی. بحیرا ویل د ده پلار باید نه وي ژوندی، ځکه بحیرا ته دا معلومه وه چې د آخر الانبیاء علیهم السلام یا علیه السلام د علامو څخه یوه هم داده چې یتیم به وي، او اوس یې ولیده چې ټوله علامې په دغه هلک کې موجودې دي، او دا یوه علامه مخالفه ده، دا نه سره لګېږي. نو ځکه یوه ابو طالب ته وویل دی باید پلار ونه لري. طالب وویل دی زما ودی. بحیرا د ځان سره وویل صحیح سوه. نو یا ابو طالب ته وویل چې وراره دې بیرته مکې مکرمې ته بوزه، که شام ته در سره ولاړ سي هلته یهود پیژني، او کې وپیژندی ضرر ورسوي. ابو طالب هم پر خپل وراره وبیرېدی. نو ابو طالب خپله نه ورسره دی، یو بل نفر یې وریکی، او محمد الله علیه و آله وسلم یې بیرته مکې مکرمې ته راوستی، او دا سفر یې پوره نس. ورونو دغه د بحیرا قصه هم د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د نبوت د علامو څخه یوه لو علامه ده، او یوه بله علامه هم دا ده چې ځینې وختونه به و مکې مکرمې ته ځینې خلق راتله چې دغه خلقو ته اهل الفراسه ویل کېده، او دې خلقو یو علم حاصل کړی و چې و هغه علم ته هم علم الفراسه ویل کېږي، چې د دغه علم په واسطه به دغه عالمانو و یو چاته وکتل د هغه نفر د مستقبل یا راتلونکي ژوند ځینې حالات به ورته بیانول، او ډیر حالات به تر یوې اندازې صحیح او رښتیا راوتل، ځکه دا علم دی چې د هغه تعلیم کېږي او غیب ویل نه دی. حتی امام شافعی رحمه الله هم 15 کاله د دغه علم تعلیم کړی دی. نو دغه اهل الفراسه و دغه علم درلودی، او دوی چې به هر ځای ته ولاړه خلقو به خپل کوچنیان ورته راوستل چې د هغو د ژوند راتلونکي حالات ورته ووایي، لکه زموږ په وطن کې فالبینان چې د خلقو فال به کتی، که څه هم هغه حقیقت نه لري. نو د دغه اهل الفراسه و څخه یو نفر یو وخت و مکې مکرمې ته راغلی، او خلقو خپل کوچنیان ورته راوستل چې د ژوند راتلونکي حالات یې ورته ووایي. په دې جمله کې ابو طالب هم خپل وراره محمد صلی الله علیه و آله وسلم ورته راوستی، او دا واقعه هم هغه د شام تر سفر وروسته وه. نو محمد علیه السلام یې ورته راوستی، او د کوچنیانو په قطار کې یې د ده مخ ته کښېناوه. دغه د علم الفراسه عالم تر اوسه د کوچنیانو په لیدلو او کتلو شروع نه ده کړې، خو محمد صلی الله علیه و آله وسلم ته ډېر په ځیر او دقت سره ګوري، او دغه کتل یې هم غیر عادي او غیر طبیعي وه. مخ ته یې ګوري، لوړ ورته ګوري، کښته ورته ګوري، دا کتل یې ډېر شدید او حیرانوونکی وه، حتی چې ابو طالب د دغه کتلو څخه وبیرېدی. بیا نو سړی د یوه طرفه څخه د هلکانو په کتلو شروع وکړ، په خپل کر مشغوله سو. په دغه وخت کې ابو طالب محمد صلی الله علیه و آله و سلم تر لاس ونیوی، او د دغه مابین څخه یې ویستی او ګوښه یې کړي. سړی چې د نورو کوچنیانو د لیدلو او کتلو څخه فارغه سو، هر څه چې ګوري محمد صلی الله علیه و آله و سلم نسته. څه سو هغه چې دغه اسما مخ ته ناست وو؟ چا جواب نور کاوه؟ لوړ آواز نارې کړه، څه سو هغه هلک چې زما مخ ته ناست وو؟ رایه ولی په والله هغه لره شان او شوکت درجه او عظمت سته. ابو طالب د مخ لیدلی و، محمد صلی الله علیه و آله و سلم یې نه راوستی، چې دا هم د رسول الله صلی الله علیه و آله درجه او عقام یو شانه او عماوه، او د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د ځواني په وخت او موده کې تر نبوت او د مخه الله عز و جل علیه و سلام شر او هر باطل کار څخه ساتلی و. یوازې دا نه چې د بوتانو د عبادت څخه ساتل سوی و، بلکې د هر هغه عادي او کوچني شیانو څخه چې فقط یوه اخلاقي خدشه به پکښې وه
د هغو څخه هم رب عز وجل ساتلی و. هغه شیان چې په اهل مکه کې هیڅ عیب نه بلل کېده او د ژوند عادي کارونه وه، بیا هم الله عز وجل رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د هغه څخه ساتلی و، چې د هغې جملې څخه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هیڅ د فسق او فجور ځای ته نه دی حاضر سوی، د رقص او غنا، موسیقی او عیاشی و مجلس ته هیڅ کله نه دی ورغلی. یو وخت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او د ده د چوپانی ملګری تر مکه مکرمه د باندې پسونه پیول، نو ده علیه السلام د واده ساز او آواز د لیرې څخه واورېده او په ټول عمر یې دغسې محفل نه و لیدلی. نو یوه هغه خپل ملګري ته وویل، ما تر اوسه واده نه دی لیدلی، نن شپه ته زما پسونه ګوره او زه به ولاړ سم چې دغه واده ووینم. هغه ویل ښه دی. نو ملګری یې د پسو سره پاته سو او محمد صلی الله علیه وآله وسلم وررهی سو چې واده او د هغه ساز وویني. خو کم وخت چې په دغه مجلس کې کښېنستی فورا خوب پر غالبه سو او بیده سو. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام فرمایي، بل شي نکړم راویش مگر د لمر حرارت او ګرمۍ راویش او ټوکلی وه. د دغه واده یې هیڅ ونه لیدل. تقدیري بله ورځ بیا واده دی. بیا یوه هغه خپل ملګري ته وویل چې هغه شپه خو ما هیڅ ونه لیده او نه مې واورېده، ځکه بیده سوم، نن به ولاړ سم او ته زما پسونه ګوره. هغه ویل ښه دی. بیا چې راغلی د اول کښېنستو سره خوب پر غالبه سو او بیده سو. سهار لمر ختلی راویښ سو. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پوه سو چې دا ودونه او مجلسونه زما دپاره نه دي، ځکه هلته د فسق او فساد کارونه کېدل. خو ډېر د افسوس ځای دی چې تر نن ورځې پورې په ودو او شادیو کې دغه فسق او فساد دوام لري. فلمونه او عکسونه، ساز او رقص، اسراف او سیالي، لسکالی او کفري مودونه، دغه حرام کارونه د ودو شرط ګرځېدلی دي. کور فامیل جو خصفانه شروع او تعداو یې په ګناهو او د الله عز وجل په نافرمانیو ایښول کېږي، او بیا وایي اولاد مې صالح او زما په خوله نه دی، د ښځې سره مې ژوند تریخ دی، په ژوند کې مې خوشحالي نسته. وروره دا ته یې چې دغه ژوند د ځان دپاره خوش او اختیار کړي، دا ستا د هغه ګناهو او نافرمانیو نتیجه ده. ته نه وینې کم وخت چې آدم علیه السلام د هغه منع سوي درختې څخه خوړل وکړه څه ورته پیښه سوه؟ د جنت ته وایستل سو، د خپلې زوجې څخه په کلو کلو جلا سو. نن ورځ خلق د واده د نیک او مبارک نامه څخه استفاده کوي، د ناجایزه کارو وسیله یې ګرځوي. هر هغه واده چې په هغه کې حرام کارونه ونیسي واده یې نه بولي. هو په واده کې د انجونو د پاره د دریو ټکول حلال دي، خوشحالي مطلوبه او جایزه ده. زموږ دین د غم او مصیبت دین نه دی، مگر هغه مظاهر او مناظر، هغه کارونه او عملونه چې د فسق او فساد، د اسراف او سیالوی څخه خالی نه دي باید پریږدو. نو رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام د دغسې مجالسو څخه په الهي ساتنه سره وساتل سو، او د هغه کارو د جملې څخه چې رسول او د هغه کارو د جملې څخه چې رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام ځینې ساتل سوی دی، یو بل بد عادت وو چې د اهل مکه په اصطلاح عادي او معمولی کار وو، هغه د عورت لسوالی وو. که به یو سړی لڅ پس ګرځېدی یې پروا نه کوله، او د دغه عادت د رواجېدو دپاره څو سبب وه. یو دا چې په پخوا کې د قریشو د طرفه یو څه امرونه پر خلقو صادر سوي وه، چې یو د هغو اوامرو څخه دا وو چې پر کعبه شریفه څوک په خپلو کالو کې تواب نسي کولی، ځکه په هغو کې یې ګناهونه کړي دي. نو د قریشو یو خاص قسم کالي وه چې خلقو به هغه کالي د قریشو څخه رانیول او بیا به یې تواب کاوه. طبعا په دې کار کې اقتصادي او تجارتي ګټه هم وه چې قریش خرڅ و. نو خلق د باندې څخه مکې مکرمې ته راغله، که به هغه د قریشو کالي نه وه ورسره نو رانیولو ته به مجبوره وه. بیا به نو پر کعبه شریفه تواب کاوه، او هغه څوک چې پیسې به نه درلودې چې کالي رانیسي نو بې لس تواب کاوه.
په دې نسوالي کې نر او ښځو فرق نه درلودی. د ډېر جهالت څخه د حیوانیت درجې ته رسېدلې وه. او د نسوالي دپاره بل سبب دا و چې جزیرة العرب په صورت عموم سره غریبان وه. هر چا پوره مکم او کې درت لسوالی یو عادي او طبیعي کار ګرځېدلی و. خو پر دغه سربیره رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هیڅکله نه لڅ تواب کړی دی او نه لڅ ګرځېدلی دی. الله عز وجل د دغه بېسترۍ څخه ساتلی و. په عربو کې دغه لسوالی او بېسترۍ د هجرت تر نهم کال پورې دوام درلودی، څو چې د مکې مکرمې تر فتح وروسته رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تر حجۃ الوداع یو کال د مخه د حج په موسم کې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه مکې مکرمې ته ولیږي او ورته ویې فرمایل، خلق خبر که چې تر نن ورځې وروسته به هیڅوک لڅ تواب نه کوي. نو څرنګه چې د ټول بدن لسېده په مکه مکرمه کې یو عادي او طبیعي کار و او هیڅ عیب نه بلل کېدی، نو کم وخت چې به خلقو کارونه کول، خاصتا یو څه درانه او مشکل کارونه لکه ځینې د خټو او بنا کارونه یا د ډبرو نقلول، نو به ځانونه لسول، بالکل به یې کالي وکشه او کار به کاوه. یو خو به د ګرمۍ تاثیر یو څه لږ شو او بل به کالي نه څیرېده. او د دوی لباس یا کالی چی شوه؟ فقط یو د اوږو پټو چې د کمیس کار یې ځینې اخیستی او بل لونګ. نو یوه ورځ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خپلو ملګرو سره کار کاوه او د یوه ځای څخه یې و بل ځای ته ډبرې نقلولې. ویل کېږي چې دغه کار د کعبې شریفې د بنا او جوړولو کار ملوی ټول سکړي ځالي لږ درلوده. نو کم وخت چې به ډبرې نقلولې، لونګ به خلاص کی او هغه به پر اوږه کښېښاوه او ډبره به پر هغه لونګ کښېښول، نو اوږه به د زخمي کېدو څخه وساتل سوه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هم د دغه ملګرو سره ډبرې نقلولې، خو هغه ډبره به پر لسه اوږه ایښول ځکه ځان یې نولس کړی. په دغه وخت کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د اکاګانو څخه یو اکا ورته وویل، ای وراره، که دغه لونګ خلاص کې او پر اوږه یې کښېږدې، د دغه ډبرو د غاره څخه به دې وساتې. کم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د لونګ د خلاصېدو اراده وکړه، یو دم بې هوشي پر راغله او سترګې یې و اسمان ته شخې پاتې سوې. نو کار او د لونګ خلاصېده دواړه پاتې سوه. د الله جل جلاله په ساتنه پټ او مستور پاتې سو. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هیڅ وخت دې لڅوي، که څه هم په مکه مکرمه کې لڅېده عادي او طبیعي کار و، او همدارنګه د الله جل جلاله د طرفه ډېر لوی ادب ورکول سوی دی. کم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم کوچنی او د ابو طالب په کور کې و، څرنګه چې ابو طالب ډېر غریب او عیالدار و، نو کم وخت چې به خواړه راوړه سوه، خواړه به لږ او خوړونکي به ډېر وه. د ابو طالب لس اولاد، نو به څه معلومه خبره ده چې پر خوړو به او حملې سوې. خو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دغه نورو هلکانو پر ډول پر ډوډۍ چور نه جوړاوه او حملې یې نه وهلې، په انتظار به ناست و. کم وخت چې به د ابو طالب عیال او اولاده د ډوډۍ خوړلو څخه فارغه سوه، نو به محمد صلی الله علیه و آله وسلم وکتل، که به کم شی پاته و هغه به وخوړي، او که به نه و پاته دغسې وږی به ګرځېدی. او داسې ډېر پېښېده چې څو ورځې به وږی ګرځېدی، ځکه د هغو څخه اصلا شی نه پاته کېدی. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دغه خپلو ښو اخلاقو په سبب که څه هم وږی به و، خو د نورو هلکانو پر ډول به پر ډوډۍ چور او حملې نه جوړول. څو یوه ورځ ابو طالب په خپله و دې حالت ته متوجه سو چې دغه نور هلکان خواړه ځینې خلاصوي او محمد صلی الله علیه و آله وسلم ته شی نه پاته کیږي، نو یې خپله کورنۍ امر کړه چې محمد صلی الله علیه و آله وسلم ته خواړه جلا ورکوي، ځکه دی علیه الصلاة والسلام هلسم بری تلوار نه کوي او وږی پاته کیږي، چې دا کار د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ادب څخه و. او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د اخلاق څخه یو هم صدق او رښتا ویل و. په ټول عمر یې هیڅ د درواغو او مخالفه خبر نه ده کړې، که څه هم د کوچنیوالي او وړکتوب په حالت کې و،
دا هم هغه ادب دی چې د الله جل جلاله د طرفه ورکول سوی و. کم وخت چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم عمر پنځلس یا په بل روایت شلو کلو ته ورسېدی، د فجار جنگ پیر سو، او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په هغه جنگ کې ګډون او اشتراک وکړي. د جنگ فجار یا حرب الفجار بیان خو مې مخکې درته کړی دی چې حرب الفجار و هغه جنگ ته ویل کیږي کوم چې په حرامو میاشتو کې پیښ سي. او حرامې میاشتې څلور دي، رجب چې دا یوازې میاشت ده، او نورې درې میاشتې چې سره پسې دي، ذو القعده، ذو الحجه او محرم دي. په دغه څلورو میاشتو کې د ابراهیم علیه السلام په دین کې جنگ شروع کول او تجاوز کول حرام او ناروا وه، خو د خپل ځان څخه دفاع جایزه او روا وه. نو څرنګه چې د حوازین که دغه میاشت پر قریشو وکړه، نو قریشو ته جایزه وه چې د ځان دفاع وکړي. نو په دغه جنگ کې چې حرب الفجار ورته ویل کیږي، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خپلې کورنۍ او اکاګانو په ملګرتیا د مکې مکرمې څخه دفاع کول. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي: كنت انبلو لاعمامي في يوم الفجار، یعنی ما خپلو اکاګانو ته د فجار په ورځ غشي ورکول. او څوک وایي د فجار په ورځ د خپلو اکاګانو څخه غشي ګرځول او هغو جنگ کاوه. چې دا مدید، نو په دغه جنگ کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د جنگ کولو طریقه هم زده کړه، ځکه جنگ یې ولیدی او اشتراک یا ګډون هم پکښې کې وکړي. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په حلف الفضول کې ګډون او اشتراک کړی دی. حلف الفضول یعنی د مظلوم د حقوقو د اخیستل. د حلف الفضول جوړېده هم یوه قصه لري. هغه دا چې د اهل یمن څخه یو نفر د تجارت دپاره یو څه مال و مکې مکرمې ته راوړی و، او دغه مال یې پر عاص ابن وائل په پور خرڅ کړي. عاص ابن وائل د مشهور صحابي عمرو ابن العاص رضی الله تعالی عنه پلار دی. او عاص ابن وائل د مکې مکرمې او د قریشو د سردارانو څخه دی. نو عاص چې د دغه یمنی څخه مال د پور پر قسم واخیستی او پیسې یې نه کړې ور، اوس چې د یمنی د تګ وخت راغلی، نو عاص ته ورغلی چې زما پیسې راکه، غواړم چې خپل وطن ته ولاړ سم. مګر عاص ابن وائل د نن سبا او نن سبا وعده ورکوي او معثله کوي. څو د یمنی صبر و پای ته ورسېدی، نو د آخر وار دپاره و عاص ته ورغلی، ویل پیسې مې راکوې که یا؟ عاص ویل: یا ورځه، هر څه چې دې په وسه پوره وي هغه وکړه. موږ مخکې ویلي وه چې هلته د ځنګله قانون و، هر زورور به کمزوری خوړي. اوس هم عاص ظلم کوي. یمنی مسافر او بیچاره دی، نه قوم سته نه قبیله، څوک نه لري چې د ده کومک وکړي. اوس نو په حیرت کې دی چې څه وکړي. بالاخره و هغه دارالندوه ته ورغلی کوم چې د قریشو د ټولونو ځای و. هلته قریش سره راټول وه، او یمنی په شعر او بیتو سره د ظلم څخه شکایت شروع کړي، خاصتا د قریشو د ظلم څخه. او ویل: که تاسي پر دغه ظلم خوله پټه کړي، نو تاسې ملګري او په سره قسم چې په ټولو عربو کې به ستاسې نوم دربد کړم. دلته نو د قریشو نور مشران د دې کار څخه ناراضه او ناخوښه سوه، ځکه دوی د مکې مکرمې او قریشو مشران دي او د عربو سرداران دي. او که د دوی د ظلم څخه خلق شکایت وکړي، دا د دوی دپاره شرم او پیغور دی او د دوی نوم بدیږي. نو د قریشو څخه څو نفره سره یو ځای سوه، او پر دې عهد او قسم وکړي چې د هر مظلوم کومک به کوو او د ظالم څخه به حق ور اخلو، که څه هم دا ظالم هر څوک وي. او دا کار په اوله کې درو نفرو شروع کړي چې د هر یوه نوم فضل و. نو ځکه دغه قسم ته حلف الفضول ویل کیږي، او څوک بیا وایي قسم ته سبب الفضول ویل کیږي، چې فضول په عربي کې حقوقو ته وایي. نو حلف الفضول یعنی د حقوقو د اخیستلو دپاره قسم، د مظلوم او د هغه د حقوقو د دفاع دپاره قسم. نو دغه درو نفرو په الله سره قسم یاد کوي. هر مظلوم چې په مکه مکرمه کې وي، که د اهل مکې څخه وي یا د بل ځای وي، د هغه دفاع به کوو او د ظالم څخه به یې حق ور اخلو، که څه هم دا دفاع زموږ په وینو او مرګ سره وي. خو د مظلوم حق به د تورې په زور ورته راګرځو،
او بیا اهل مکه سره یو ځای کړه، ویل څوک زموږ سره په دې قسم کې ملګري کیږي؟ د مکې مکرمې ډېر خلق د دوی سره په دغه قسم کې ملګري او یو ځای سوه، چې د هغو څخه یو هم محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم و. البته دا قصه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تر بعثت د مخه وه. بیرته یې سوې حیا خسته عاص بن وائل و کور ته ورغله او عاص ته وویل چې موږ د مظلوم سره پر کومک قسم کړی دی، نو د دغه سړي حق ورکه، که نه ورکوې وژنو دي. ورونو، دا هم مړانه، همت او غیرت و. غواړي چې د مکې مکرمې د سردارانو څخه او د دوی د قوم څخه یو نفر د ظلم د لیرې کولو دپاره ووژني. عاص چې دا د دوی عزم او اجتماع ده، د دوی اتحاد او اتفاق ولید، د دوی هوله کړه او د هغه یمنی حق یې ورکړي. ورونو، دلته مې یوه بله قصه راپه یاد شوه. یو کیسې د ابو جهل سره کښېښولې، خو کم وخت چې راغی چې خپلې پیسې د ابو جهل څخه غواړي، ابو جهل منکر سو، پیسې نه ورکوي. سړی هر څه وکړه، دې خوا ها خوا ته ولاړې، ابو جهل یې پیسې نه ورکوي. نو سړی راغی د کعبې شریفې پر شاوخوا نور قریش سره ناست دي و هغو ته وایي چې زما مال د ابو جهل سره پروت دی او ابو جهل یې نه راکوي، نو په تاسې کې داسې څوک شته چې دا زما مال د هغه څخه راواخلي؟ قریش ورته وویل په موږ کې خو نشته، خو هغه سړی وینې چې هلته عبادت کوي، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هلته پر لمانځه ولاړو، و هغه ته اشاره وکړه، ویل تا هغه سړی وینې، ورسه هغه سړی دې حق در اخیستلی سي. په حقیقت کې دا کار قریشو د پسخند دپاره کاوه، مګر هغه مسافر سړی مجبوره سو او مجبوره و. نو راغی رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په لمانځه او عبادت مشغول دی. کم وخت چې د لمانځه څخه فارغ سو، نو دا سړی ورته وویل زما مال د ابو جهل سره دی، او دغه خلقو راته وویل چې بې له تا څخه بل څوک یې نسي ځین راخیستلی. متوجه اوسئ، رسول علیه الصلاة وسلام نور ته وویل چې وروره، دا زما کار نه دی او زما په وسه نه ده پوره. دا یې هم نور ته وویل چې دا خلقو په تا پسخند وهلی دی، ولاړ سه په بل چا پسې وګوره چې هغه د دا قومو د مشرانو څخه وي، هغه بیې در واخلي. یا داسې نور ته وویل، و سړی ته وویل درځه. سړی او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره ملګري سوله او راغله. رسول عليه الصلاة والسلام د ابو جهل د کور وټکول، راووتی وکړ جهل لوی دشمن رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم، و ابو جهل ته وایي د دغه سړي مال ورک. هغه ول پر سترګو کور ته مال یې راوړي چې پلا هم ځن را رئیس. قریش و ابو جهل ته ویل چې دا دې څه وکړه؟ ابو جهل ول په والله د ده تر شا یو مست اوس ولاړ و، که ما دا پیسې نه وای ورکړي هغه دا را اچوله زه خوړلم، ما د بیرې څخه دا پیسې ورکړې. دا هم یو قصه وه. ورون، بیرته به د حلف الفضول و قصې ته راسو. دف قسم په جاهلیت اسلام کې دوام پیدا کړ او باقی پاتې سو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په صحیح حدیث کې فرمایي قتو جاهلی الافن لو دعیتو الیه فی الاسلام لاجبتو، یعنی د جاهلیت په عصر او زمانه کې و یو حلف او اتفاق و یو عهد او وعده ته وبلل سولم، چې هغه داسې حلف دی که چیرې و هغه ته په اسلام کې بلل سوی وای، هم به مې دغه بلنه او دعوت قبول کړی وای. نو دغه حلف الفضول په اسلام کې هم باقی پاتې سو، حتی د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تر رحلت وروسته هم پاتې و. یو وخت بیا په وروسته کې د یزید ابن معاویه د طرفه د مدینې منورې والي چې ولید نومېده، د سیدنا حسین ابن علی رضی الله تعالی عنه په حق کې ظلم وکړ. حسین رضی الله تعالی عنه ورته وویل که ته زما حق را نه کې، زه به وحلف الفضول ته ورنارې کم. عبدالله ابن زبیر رضی الله تعالی عنه هم په دغه وخت کې حاضر و. نو عبدالله وویل كحسين وحلف الفضل تناري كري واي قسم با الله ما بخبل تر را استلي واي او تر هغوبا مبرت نواي پا پوشكي كري چي يامي ده حق ور اخستي واي يا زوجل سوي واي.
خو هغه د مدینه منورې والی د حضرت حسین رضی الله تعالی عنه حق د بیر څخه ورکی. مقصد دا چې دغه حلف په اسلام کې هم قائم او ثابت پاتې سو، او دغه قسم عهد او قسم اتحاد او اتفاق ډېر ښه کار دی. په داسې اتحاد کې لوی او مهم مقصدونه سته. که نن ورځ اسلامي حکومتونه دغسې اتحادیو او اتفاقیو ته ورداخل سي چې په هغه کې د مظلوم دفاع کیږي، دا جایز او ښه کار دی، حتی که مظلوم د مسلمانانو څخه هم نه وي، ځکه د اسلام د اهدافو څخه یو هم د ظلم استکول او نیستکول دي. نو دغه حلف الفضول په اسلام کې باقی پاتې سو، او رسول الله صلی الله علیه و وسلم هم په دغه حلف کې اشتراک کړی دی. پس له دې څخه یوه کوچنۍ واقعه پیښه شوه چې د رسول الله صلی الله علیه و وسلم و ژوند ته تغیر ورکړي. هغه دا چې خدیجه بنت خویلد چې د عبدالعزا ابن قسی ابن کلاب د اولادې څخه وه، او د رسول الله صلی الله علیه و وسلم سره په عبدالعزا ابن قسی ابن کلاب کې یو ځای کیږي، دا شریف خوه. د دغه خدیجه ډېره غني او مالداره، د غنا داسې وږي چې تجارت د ټولو قریشو د تجارت سره برابر او مساوي وو. یعنی یوه طرف ته د ټولو قریشو تجارت او بل طرف ته یو د تجارت سره مساوي او برابر وه. څرنګه چې دا ښځه وه تجارت نه سوای کولای، نو یې څه کول؟ خپل مالونه به و قسم قسم خلقو ته ورکول، چاته په شراکت، چاته په مزدوري، حتی یوه نفر ته هم خپل ټول مال او دارایی په لاس نه ورکول، ځکه ممکن هغه خیانت ورسره وکړي او ټول مالونه ځینې غصب کړي. نو یوه مختلفو خلقو ته یو څه مالونه ورکول، او څرنګه چې دا ښځه وه د بازار د قیمتو معلومات هم نور ته کېدی، امکان یې درلودی چې خلق درواغ ورته ووایي او پیسې ځینې وخوري. نو د غلا او خیانت د مخنیوي دپاره په امین او صادقه خلقو پسې ګرځېده. کم وخت چې دی د محمد صلی الله علیه و آله وسلم د صدق او امانت تعریف او توصیف د هر چا څخه اورېدی، او په عین حال کې د دې قریب هم و، نو یې د محمد صلی الله علیه و آله وسلم څخه وغوښته چې د دې د تجارت یو څه مالونه شام ته یوسي، او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هم موافق سو. نو قافله جوړه سوه او مالونه یې بار کړه. میسره چې د خدیجه مرایی و، هغه هم په دې سفر کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ملګری کی چې په لار کې د محمد علیه الصلاة والسلام خدمت وکي. اوس نو محمد صلی الله علیه و آله وسلم د میسره په ملګرتیا ته کوچنی کې رهیس و. په لار کې میسره د محمد صلی الله علیه و آله وسلم څخه عجیب غیر عادي کارونه ولیده. اول ادب او اخلاق. میسره اصلا مرایی دی، او د خلقو عادت داو چې د مرایانو سره بیا سخته او آمرانه گزاره کول، خو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وده ته د یوه ملګري په سترګه ګوري، د ادب او مهرزاره ورسره. نو مرا ډېر په تعجب کې پاتې و چې دا څنګه اخلاق. تر دې وروسته نور شیان هم ولیده. هغه دا چې دوی پر لارې رهي وي، پر دوی لمر نه وي، بلکې پر سر یې وریځ وي، او په لار کې یې بیا و هغه سومعې ته نږدې واړول کوم چې د مخه هغه بحیره پکښې و. خدا وار بحیره وفات سوی و، او بل راهب د بحیره پر ځای درېدلی و. کم وخت چې دغه بل راهب دا کوچنی قافله ولیده چې فقط دوه نفره ورسره دي، په تعجب کې سو. خیر، قافلې واړول، محمد صلی الله علیه و آله ته ګوره قافله لري یو ترخت لاندې کښېنستی، او راهب ورته ګوري چې د درخت شاخونه راکژیږي او پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سایه جوړوي. نو راهب و میسره ته ورغلی او د هغه څخه پوښتنې کوي چې دا نفر څوک دی. میسره ویل دا محمد ابن عبد الله دی. راهب د محمد صلی الله علیه و آله وسلم د نسب پوښتنه وکړه او نورې پوښتنې یې وکړې. میسره جوابونه ورته وایي. آخر میسره ورته وویل سړی ستا څه مقصد دی؟ راهب ویل دغه درخته چې محمد صلی الله علیه و آله وسلم تر لاندې ناست دی او د قافلې څخه هم لرې ده، دغه اوس تر دغه درخته لاندې هیڅوک نه دی ناست بېله نبی،
یعنی دغه نفر نبی دی، علامې یې ټوله د نبوت دی. میسره نور هم په تعجب کې سو چې نبی او نبوت څه معنی. خیر، دوی شام ته ورسېده او ما هم هلته نوم د ده علیه الصلاة والسلام د اخلاقو په باره کې عجب شیان ولیده. د خلقو سره ادب او احترام، په بیع او شرا کې رشتا ویل او امانت، رحم پر غریبانو، د خلقو سره خوش طبعي، غریبانو ته د ده صلی الله علیه و آله وسلم ورکړه او عطا، او خلقو هم د معاملې خرید او فروش دپاره و ده علیه الصلاة والسلام ته رجوع کول. او بل د قریشو د تجارو دا عادت و چې خپل مالونه بې خرڅ کړه نو به رارهیس وه، خو رسول الله علیه وسلم هغه خپله مالونه چې یې خرڅ کړه په پیسو یې د هغه ځای څخه نور مالونه رانیول او مکې مکرمې ته یې راوړه. یعنی د مکې مکرمې مالونه یې په شام کې په ګټه خرڅ کړه، او د شام مالونه چې یې راوړه په مکه مکرمه کې یې په ګټه خرڅ کړه، چې په دې حساب یې دوه واره ګټه وکړه. نو یې ښه مناسبه ګټه و خدیجې ته راوړه چې بل چا دونه ګټه نه و ورته راوړې. وروڼو، اوس نو موږ ولیده چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د غریبۍ په حالت کې څنګه ژوند کاوه، او کم وخت چې بیا غني او تاجر سو څنګه اخلاق او معامله یې وه. د مشرانو او سردارانو سره یې هم ژوند وکړ، په جنگ هم پوسو، ځکه ده علیه الصلاة والسلام په خپله اشتراک پکښې وکړ. او اوس مو بیا ولیده چې په تجارت کې څنګه معامله وه. ټول هغه شیان چې د خلقو په ژوند پورې تعلق لري د هغو ټولو دوره او تجربه پر تېره سوه. کم وخت چې خدیجې رضی الله عنها دا د ده ګټه او پوهې، صداقت او امانت ولیده، ډېره خوشحاله سوه. بیا نو خدیجې رضی الله عنها د میسره څخه د محمد صلی الله علیه و آله وسلم د اخلاقو او معاملې پوښتنه وکړه، او میسره هم د اوریزې څخه رانیولې بیا د راهب خبرې او د ده علیه الصلاة والسلام اخلاق، رحم، شفقت، عقل او په کاروبار ټول یې ورته. خدیجه رضی الله عنها صلاة والسلام د اخلاقو او صداقت، د کار او امانت څخه ډېره راضي وه. او په دغه وخت کې د محمد صلی الله علیه و آله وسلم عمر 15 کاله وو، او د خدیجه رضی الله عنها عمر 30 کاله وو، او کونډه هم وه. خدیجه رضی الله عنها تر دغه وخت دوه واره واده کړی وو، او دواړه واره یې خاوند وفات شوی وو. نو څرنګه چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اخلاق او ادب، امانت او صداقت ډیر خوښ سوه، نو یې اراده وکړه چې د ده علیه الصلاة والسلام سره واده وکړي. تر ده محترم ورونو، څرنګه چې فتنه پای ته ورسېده، نو پاته قصه به په راتلونکې څلرمه فتنه کې واوري ان شاء الله تعالی. وصلى الله تعالی على خیر خلقه محمد وآله واصحابه واهل بيته اجمعين، والسلام عليكم ورحمة